अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दे रिवायत नकल कई वही कान रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यातकिफुल अश्रल अवाखिर मिन रमज़ान। देवाई च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बा आखिरी लस रज़ी द रमज़ानुल मुबारक दा एतिकाफ कौ। लस रज़ी ब इमामुल अंबिया द रमज़ानुल मुबारक आखिरी लस रज़ी एतिकाफ कौ। एतिकाफ उलमावी द शलमा द रोजे च कलम शलम वरसी प शलम वरस च माखाम नवर प्रियूजी च मोतकिब प जुमात के नासी प शलम रोजा च नवर प्रियूजी च मोतकिब प जुमात के दन द नासवी नो द अक टेम न ब एतिकाफ शुरूश प आखिरी रमज़ान बांदी द माखाम नपस चे द अख्तर मियाश उली दलेशी नो द मोतकिफ एतिकाफ पा ख़त्मी द अख्तर शप पा एतिकाफ की बयान न द चे मियाश उली दलेशी नो द शलम वरज़ी द नवर द प्रेवतो न बशुरू कीगी औ चे द अख्तर मियाश द माखाम नपस उली दलेशी नो एतिकाफ पा ख़त्मी एतिकाफ सतवाई उलमावाई द एतिकाफ लुग़वी माना द इसारे दल द शरीयत प इस्तिलाह के दी तवाई चे रोजदार इसार शिपा अगी मस्जिद के चिपागी की द जमी मुंस कीगी औ पनियत द सवाब पके रोजदार लस रज़ी इसार शिदी तप शरीयत के एतिकाफ वाई चे कम जुमात की पिंसटे ममुंस कीगी मोतकिब पके लस रज़ी इसार शियो नियत द अल्लाह रज़ई दी त एतिकाफ वाई मसनून एतिकाफ चिरे दा लस रज़ी दे। एतिकाफ उलमा वही दा सुन्नत मुअक्कदा अलल किफ़ाया दे। सुन्नत मुअक्कदा दा माना च नबी अलैहिस्सलाम हमेशा एतिकाफ करे दे। उलमा वही च नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल मदीनी मनव्वरे त हिजरत उको सुम्र मुदची प मदीना मनव्वरा की इस्तली द मर्ग पूरी द इमामुल अंबिया न एतिकाफ चरी न दे पाती शवे बिया वजह सद च दे एहतिमाम निश्त दे खलक अहम न गड़ी द नबी अलैहिस्सलाम न द मदीनी मनव्वरे द हिजरत न पस द मर्ग पूरे एतिकाफ न दे पाती शवे नुज़कदा सुन्नत मुअक्कदश अलल किफ़ाया मतलब दा दे चिदा द जनाजे पशान फ़र्ज़ अलल किफ़ाया दे कद महल्ले न यौ कस के नास्तो प एतिकाफ के नो द टूल ज़िम्मा ब अदाश नूर खलक पे बिया गुनांगार न दे औ को यौ कसुम के न नास्तो प किलियो प अलाक़ा महल्ला के नो टूल महल्ला टूल कले पदी गुना के मुब्तला दे टूल कले बबिया पदे बांदे गुनांगार वी कचरे यौ कस हम एतिकाफ तके ननास। हदीस मुबारक के राजी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत नकल कई वही नबी अलैहिस्सलाम चे यातकिफुल अश्रल अवाखिर मिन रमज़ान आखिरी लस रज़ी बई एतिकाफ को हत्ता तवफ़्फ़ाहुल्लाहु तरदी चे वफ़ात सुम्मा अतकफ़ अज़वाजुहु मिन बअदिही बिया द नबी अलैहिस्सलाम न पस पद नबी अलैहिस्सलाम बिबियानुम एतिकाफ करे बुखारी शरीफ हदीस थे सुम्मा अतकफ़ अज़वाजुहु मिन बअदिही द नबी अलैहिस्सलाम द वफ़ात न पस द नबी अलैहिस्सलाम बिबियानु एतिकाफ करे दे नो नारीना चिदी दा प मस्जिद के एतिकाफ कई द जनानो द पारा प मस्जिद के एतिकाफ कवल उलमा वही दा ममनू दी दा टिक नदी जनाना बखपल कोर के एतिकाफ तकीनी कम जय चीज़ान लद मानज़ द पारा टाकले अक कज़ई बई द एतिकाफ कना मुआयन जय नहीं टाकले या अगबी जय जयी नुजान लदी या व कमरा उठा की अगबई एतिकाफ गाशी या का गर्मी जान लदी बरंडा के यौ जय उठा की ओ पर्दा देती तौ कि खो मखसूस जय बजूड़ई कदा आगे मखसूस जय नदा बी ज़रूरत रउ तलन एतिकाफ पैमाती उलमावाई यौ जनाना एतिकाफ तनास्त दा द एतिकाफ प दौरान के अगे तद हैज़ बीमारी रालला या निफास रागे नो ददे जनाना एतिकाफ चिदे अगमात एतिकाफ पैबिया माती
حدیث مبارک کے راضی رسول الله صلی الله علیه وسلم بلس ورځې اعتکاف کو او چې په کم کال وفات شوی او په اخ کې کال شل ورځې اعتکاف کړو منځنۍ لس ورځې او بیا وروستنۍ لس ورځې علما وایي شاید چې د دې وجه دا کېدی شي چې امام الانبیا ته علم و چې دا می اخري روجه ده نو ځکه امام الانبیا په دغه روجه کې اعتکاف چې دی هغه شل ورځې کړو نور علماوی که یو سړی یو میاش اعتکاف تکینی نو جایز دی څه مسله پکې نشته دی شل ورځې کینی ټیک دی مسنون اعتکاف چې کوم دی هغه دقه لس ورځې دی د اعتکاف څه فضیلت دی سړی اعتکاف تکینی څه فایده به وشي ترمذی شریف کې روایت دی وایي دا معتکف چې دی اعتکاف کوي الذنوب د ګناهونو نه دا د ګناهونو نه اعتکاف کړي او دې نه په ډډه شوي ګناهونه یې پریخي ویجرا له من الحسنات کعامل الحسنات كلها دا د معتکف فضیلت دی وایي چې کم سړی اعتکاف تکینی نو دی خو جنازې له نشي تللی کلي کې جنازه رالاله څوک بیمار شو د هغه تپوس خو نشي کولی د یتیم سره تعاون نشي کولی نور د خیر کارونه نشي کولی علما وایي دا اعتکاف کون کې به په جماعت کې ناسی او الله به ورله د دې ټولو کارونو اجر فری کاتو کې ورکوي بیمار تپوس پی نه کړی او دته به اجر میلاویږي جنازه به نه کړی او دته به رب العالمین اجر ورکوي دا د اعتکاف فضیلت دی بل علما وایي چې هغه سړی اعتکاف تکینی چې د به ډېر د خیر کارونه کول اوس نن هغه اعتکاف ته ناست دی کم د خیر کارونه چې به ده کول وس د اعتکاف د وجه نه دنه پاتې کیږي د هغې ټولو اجر به ورله الله بغیر د کولو نه ورکوي دا د معتکف خصوصیت او فضیلت دی حدیث مبارک کې راځي من اعتکف ایمانا و احتسابا چا چې اعتکاف کو ایمان لرو ایمان پکې و احتسابا او د ثواب امید ساتو او اعتکاف وکړو غفر له ما تقدم من ذنبه د چې مخکې څومره ګناهونه کړي الله یې ټول ګناهونه معاف کړي د یو اعتکاف د وجې نه حدیث مبارک کې راځي چې کله یو بنده یوه ورځ اعتکاف وکړي نو جعل الله بینه و بین النار 3 خنادقه چې یوه ورځ یو سړی اعتکاف وکړي الله پاک د جهنم په مابین کې 3 خندق فاصله راولي 3 خندق الله دې د جهنم نه لري کی یو خندق څومره دی د ځمکې او د اسمان عمره فاصله دا یو خندق دی نو چې سړی یوه ورځ اعتکاف وکړي نو 3 خندق فاصله دې د جهنم نه لري شو لکه 3 پیرې د اسمان نه واله د ځمکې پورې فاصله علما وایي امام بهیقی رحمت الله علیه وایي او نور محدثین وایي اعتکاف 10 فی رمضان که حجتین و عمرتین مونږ وایو الله د حرمینو دروازې کولو که د حج او د عمرې دروازې کولو که سړی خواهش کیږي ما حج او عمره وکړلې او فی الحال خو چونکې د بیماری د وجې نه کولی نشي نو حدیث مبارک کې راځي علما وایي د رسول الله مبارک حدیث نقل کوي اعتکاف 10 فی رمضان لس ورځې اعتکاف په رمضان کې که حجتین و عمرتین دومره اجر معتکف ته میلو شو لکه د چې 2 حجونه وکړل او 2 عمرې وکړلې دومره اجر یو معتکف ته میلو شو علما وایي صحیح حدیث کې راځي چې سړی مونځ وکړي او دی په جماعت کې د بل مانځه په انتظار کې ناسي نو دله الله د مانځه مره اجر ورکوي نو معتکف هم یو مونځ وکړي او د بل مونځ په انتظار کې ناسي د ټول ټیم دومره تیریږي لکه دی چې مونځ کوي دومره اجر ورته میلاویږي علما وایي چې څوک د مانځه په انتظار کې ناسي فهو فی الصلاه دی داسې دی لکه مونځ دی چې مونځ کوي دومره اجر درته میلاویږي نو معتکف خو هر ټیم د مانځه په انتظار کې ناستې وي اوس په د مانځه ټیم راځي نو دا د معتکف فضیلت دی حدیث مبارک کې راځي چې کله سړی مونځ وکړي او په خپل ځای ناستي او داسې لا نه مات کړی نو فرشتي راشي وی اللهم اغفر له اللهم ارحمه الله د ګناهونه وبخه الله په د رحم وکړه نو معتکف چې مونځ وکړي او لا اودسې نه مات کړی دی خو ناسې ځان له تلاوت کوي نو معتکف چې د مانځه نه پس
سو پورې په اوداسه کې ناسي نو فرشته وی اللهم اغفر له اللهم ارحمه. فرشته ورته دعاګانې کوي، الله ګناهونه وبخه والله رحم